داعش ډلې په کابل کې د چینایانو د تګ راتک پر هوټل د برید مسؤلیت منلی. د اسلامي دولت په نامه وسلوالې ډلې په کابل کې پر هغه هوټل د پرني برید مسؤلیت منلی چې ورته چینایان میلمانه تګ راتک کوي. داعش نومې ډلې ادا کړې چې په دغه برید کې دیرش چینایي وګړو او طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. دې ډلې د دوو وسلوالو کسانو انځورونه هم خپاره کړي چې بریدګرې بللي دي. په کابل کې د ایمرجنسی روغتون پرون ویلي و چې د برید له ځایه 21 کسان ورلیږدول سوي وو چې درې پکې مړي او نور ټپیان سوي دي. شینهوا خبري اژانس د عیني شاهدانو له خولې ویلي دغه برید هغه مېلمستون ته نږدې سوی چې چینایي وګړي پکې اوسېدل. دغه اژانس په کابل کې د چین د سفارت له قوله ویلي چې وضعیت له نږدې څاري. دغه برید په داسې مهال کې کیږي چې د یکشنبې په ورځ په کابل کې د چین سفیر د اسلامي امارت د بهرنیو چارو له مرستیال وزیر شیر محمد عباس ستانکزي سره په کتنه کې د خپل سفارت د خوندیتابه غوښتنه کړې وه. له بل لوري بهرنیو چارو وزارت ویلي و چې ښاغلي ستانکزي چینایي ډیپلوماتانو ته ډاډ ورکړی و چې په افغانستان کې د بهرنیو استازولیو امنیت یې د حکومت لومړیتوب دی. دا په وروستیو دوو اونیو کې دویم برید دی چې په بهرنیو اوسیدونکو ترسره کیږي. له دې وړاندې تیره اونۍ په کابل کې د پاکستان پر سفارت هم وسلوال برید سوی و. دا چې په دې وروستیو کې پر ډیپلوماتیکو ساحو د بریدونو د زیاتوالي تر شا اصلي هدف څه کیدی سي او د بهرنۍ سفارتونو پر کارکوونکو ودانۍ د بریدونو د دوام په صورت کې به د اسلامي امارت او نړۍ ترمنځ ډیپلوماتیکې اړیکې څومره اغېزمنې سي او په راتلونکي کې د ورته پیښو د مخنیوي لپاره څه باید وسي، د دې او نورو پوښتنو د ځواب لپاره سره په سټوډیو کې د سیاسي چارو شنونکی مفتي اختر محمد عثماني، د پوځي چارو شنونکي غلام سرور نیازی صاحب چې تر راتلونکو څو شیبو پورې به له موږ سره په بحث کې ګډون وکړي، او د افغانستان د ټولنیزو څیړنو د مرکز رئیس سید هارون پاچا د سکایپ له لارې میلمانه دي. سلامونه ستړي مسیز کامران امیری مو د افغانستان څوارلسو خبرونه کې خپلو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. عثماني صاحب ستړي مسیح بحث ته په خیر راغلی. په سر کې راځم تاسو ته، په دې وروستیو کې په پلازمینه کابل کې په ډیپلوماتیکو ساحو باندې بریدونو زور اخیستی، اصلي هدف څه کیدی سي؟ ځکه تېره اونۍ هم په کابل کې د پاکستان پر سفارت باندې برید وسو، اوس هم مثلا دلته د کابل په زړه کې د چینایانو پر میلمستون باندې برید کیږي، د دغه بریدونو تر شا د چا لاس کیدی سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، حامدا ومصلیا. محترمه تاسو ته او محترمو نیازی صاحب پاچا صاحب ته او زمونږ ګرانو مؤمنو هیوادوالو ته لدونکو او اوریدونکو ته ټولو ته نیکې هیله او سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. د دې برید په اساس خو موږ نور څه نسو ویلی، خو دومره ویلی سو چې افغانستان چې دی اوس په دلته موږ قانون اسلامي یا د شریعت قانون دلته هغه حکومت چې دی د هغې هوکړه او د دې حکومت مرام او مقصد د شریعت پلي کول دي په ګران هیواد افغانستان کې. ځکه د دوی اوله فیصله دا وه چې موږ دلته د اعلی کلمة الله دپاره جهاد کوو او افغانستان د اشغال نه مخکم افغانانو ساتلی دی، اوس موږ هم د افغانانو نه ساتو او په آینده کې چې کوم افغانستان جوړیږي د دې اساسي بنیاد به د اسلام د نظر وي. او دویم اقتصاد د افغانستان به هغه لوړیږي او اوچتیږي به، خو د افغانستان د ملي ګټو په اساس باندې. هر هغه وګړی چې د افغانستان دپاره د اسلام په اساس او د ملي ګټو په اساس باندې پایداناک وي هغه زموږ د ګران هیواد معظم یعنی عزتمن وګړی دی. اوس په دې حالت کې د افغانستان مقابله د اقتصاد سره ډیره زیاته روانه ده، یعنی افغانان کوشش کوي چې د اقتصاد په حق له موږ زیات لاسته راوړنه ولرو او ډیپلوماتیکې چارې په مخ بوزو، په وړاندې بوزو چې د نورې نړۍ سره زموږ رابطه قوي شي او دغه اسلامي حکومت په افغانستان کې هغه خپل مقصد و مرام ته ورسیږي چې هغه آبادی ده په دین او په اسلام سره او د هیواد په اقتصاد سره. نو اوس په دې ځای کې د اقتصاد په اساس باندې کوم اړیکې چې د نړۍ سره یا د نړیوالو سره د اوسنی حکومت یعنی اوسنی امارت هغه ورسره نیسي، د هغوی دا مقصد دی چې مونږ کوم معادن دي یا دې کوم
کومې لوی لاسته راوړنې چې هغه لوی فابریکې دي، بنیادی فابریکې دي، یا هغه بندونه چې هغه د افغانستان د پاره پاینده کې ډیره لوی پایده رسوي. عثماني صاحب، که اصلي پوښتنې ته راسو، د دغه بریدونو تر شا یعنی څه هدف شتون لري؟ ولې په دې وروستیو کې بهرنۍ ادارې په نښه کېږي، بهرني سفارتونه په نښه کېږي؟ هغه چینایي سوداګر چې ویل کېږي دلته راغلي او دلته په دې مېلمستون کې اوسېدل، د دوی د په نښه کولو هدف څه کېدی سي؟ آیا لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړې، د همدغه هغه اقتصادي موخو د لمنځوړو په خاطر باندې چې دوی یعنی دلته پانګونه ونه کړي او بیا هم افغانستان د نور لاس څه اوسې داسې اوسې دي؟ دا د دې په اساس باندې د دې دا مقصد دی چې افغانستان د اقتصاد په وړاندې مخته لاړ نه شي. که چیرې مخته لاړ شي، دلته دغه هیواد قوي کېږي، مضبوطېږي. که چیرې د هیواد قوي او مضبوط شلو، بیا نه د ګاونډیو داسې دوی مثال څه په د هیواد باندې تجاوز کوی شي او نه بیا کوم اشغالګر ورباندې تجاوز کوی شي. او اوس په الحال د لکه مخکې چې تاریخ ویلی دی چې په آخر وخت کې یعنی په ډېر داسې وختونو وخت به راشي په نړۍ کې چې بیا به د مشرکین او د یهودو نصره و خپل منځ کې مشکلات پیدا شي، خو د مسلمانانو نه به دوی مخ واړوي، دوی په منځ کې به جنجال پیدا شي. اوس هغه وخت راغلی دی چې د مشرکین او د یهودو په منځ کې د جنګ مرحلې تودې شوي دي، خو الله تبارک و تعالی د مسلمانانو ته نجات ورکي. وس کوشش کوي چې اسلامي هغه اسلامي هیوادونه چې د نړۍ سره دوی تعلق نه نسی، کوشش کوي هغه ډیپلوماټیکي لارې ور باندې بند کړي. نو ان شاء الله العزیز دغه افغانان چې دی وس پوه شي د متفق او متحد ګرځېدل دي، څوک غولوي نشي. دغه د بهرنۍ کړې او لاسوهنه د افغانستان کې دوی کوشش کوي چې لاسوهنه وکړي او د ډیپلوماټیک لارې بند کړي، د افغانستان د نړۍ سره کوم تعلق د هغه تعلق بند شي چې افغانستان انزوا حالت ته لاړ شي. ډېره زیاته مننه پاچا صاحب، تاسو هم بحث ته په خیر راغلی. څنګه چې په مقدمه کې هم واورېدل، په دې وروستیو کې تر ډېره بهرنۍ ادارې دلته په کابل کې په نښه کېږي او مسؤلیت هم داعش په غاړه اخلي. مخکې عثماني صاحب هم یادونه وکړه چې د دغه بریدونو هغه اصلي هدف هم داسې کېدی سي چې دلته مثلا وضعیت را ګډوډ کړي او هغه پانګوال چینایي چې دلته یعنې پانګونې په خاطر باندې راغلي دي، دوی زړه توري کړي او په یو ډول سره دوی له نړۍ سره تعامل رامنځته نه سي او دغه ډیپلوماتیکي اړیکې چې امارت یې درغولو غوښتونکی دی، دغه همداسې ودرېږي او له نړۍ سره تعامل رامنځته نه سي. ستاسو نظر د دغه وروستیو چاودنو په اړه باندې څه دی؟ آیا همدغه څه چې عثماني صاحب وایي همداسې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته، ستاسو مېلمنو ته، ټولو لیدونکو اوریدونکو ته. ګورئ چې زه به دا خپله مقدمه په دې شروع کوم، وایي څه چې کرې هغه به ریبې، او د دغسې انتحاریانو او د دغسې شاهدان موږ په تېرو شلو کلونو کې وو چې دورو په خپله هم ځینې پړه په غاړه اخیستله. دا فعلا هم هماغه حالات روان دي. اوس راغو اصل مسئلې ته. اصل مسئله ګورئ، د افغانستان جغرافیه چې ته وګورو، موږ څلور ډېر اپر قدرته هیوادونه زموږ ګاونډیان دي، چې هغه چین دی، هغه روس دی، هغه پاکستان دی او هغه ایران دی. د دودو په ګډه یو دښمن دی چې هغه امریکا ده، خو دودو هم په خپلو کې یو بل نشي زغملی. یعنی هیڅ وخت روس دا نشي زغملی چې پاکستان دی پوره په افغانستان د حکومت باندې، یا ایران دی پوره د افغانستان په حکومت باندې، یا چین دی پوره د افغانستان په حکومت حاکمیت لري او هغه دا منافع ټول هغه یو هیواد ته لاړ شي. دا یوه مسله. بله مسله د ټول نه مهمه مسله دلته ده چې زمونږ تر ټول نه غټ دشمن د افغانستان د خلکو دشمن، د افغانستان د خاورې دشمن، چې زمونږ ځینې دغه جاهلان چارواکي چې مونږ ورته ویو که دا پخواني وو که دا اوسني وو، په دې باندې سترګې پټی وو، د هغو په لمنو کې ځان همیشه دپاره اچولی دی په درو پنځه لسیزو کې چې هغه دی پاکستان. ګورئ، پاکستان بارها د دودو غټو چارواکو لکه محمود قریشی، بلاول بوټو، نواز شریف او دې ته ورته نورو غټو چارواکو همیش دا خبره کړې ده چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو مرکز دی او مرکز به وي، چې نړیوالې ته دا وښيي. ولې چې پاکستان هیڅ وخت زغملی نه شي چې افغانستان یو خپلواکه هیواد دی او افغانستان یو پرمختګ وکړي. دا یو واضح خبره ده. یعنی په اوسنۍ شرایطو کې د دوی د اندېښنه هم پر ځای ده چې دلته افغانستان کې لا هم ترهګري ډلې شتون لري او دوی ته ګواښ متوجه دي؟
دو ته نګواخ متوجه نه ده دو نړیوالو ته داخی کوله دلته د پاکستان سیاست د افغانستان په دننه مشکلات دغلته دي چې دوه بارها نړیوال ته ویل دي او نړیوال ته داخی اوس خبر راغی به هم یو شي ته تاسو وګورئ چې امریکا افغانستان ته ول راغی برنامه په چا لري او د طالب د حکومت اړیکی چا سره ډیر نږدې دي آیا امریکا دا زغمل شي چې د افغانستان ټول قراردادونه د چین ته لاړ شي او د امریکا راتګ افغانستان ته او فعلا هم دغه په میلیونونو ډالر چې ورکوي اهداف همدا په چین باندې دي ګورئ دلته افغانستان دلته لوی نړیواله افغانستان لکه د بسکشۍ میدان دی دلته هیڅ وخت یو بل زغملی نه شي هیڅ وخت د اوس دغه انتحاري چې شوی ده یا مثال پاکستان چې په خپل دغه په خپل سفارت باندې دا انتحاري دا ټول یو لوبې جوړې شوې لوبې دي داعش یو ګروپ دی که تی نظام کې هم بعضې وخت کې خپله چارواکو یو بل باندې انتحاریانه کولې نوم به د داعش ورکړ چې هلکه داعش راغی یو کس نیم به یې ونیول چې دغه داعش دی اوس دغه داعش دغې ته افغان کابل ته رانوتې څنګه شي ته څنګه هو نظام چې چېرته دا داعش وي دا نظام چېرته ستا امنیت چېرته دی تو خو دعوی که چې الحمدلله افغانستان امن دی د شرق نه تر غربه پورې د ورځې 450 کسه اوس نه وژل کېږي او هغه کسان چې تا پخپله وژله خو که پخوا وژل کېده خو همدا تا وژله د اسمان نه خو ملایکو نه وژل که نه خو تا به انتحاري کوله امریکا بمباري کوله او جمهوریت درې واړه په شریک افغان ملت وژلو اوس هم هماغه لوبه روانه ده اوس خبره دلته ده چې یو ځل بیا افغانستان هغه هېواد دی چې پاکستان زغملی نه شي ترقی د زغملی نه شي پانګونې د بهرنیانو په زغملی نه شي نه غواړي چې افغانستان په خپلو خپو باندې ودرېږي نو زما په اند نه بلکې دا زموږ ټول هر افغان په دې باندې پوهېږي چې دلته هره کومه صدمه چې افغانستان ته رسېږي انتحاري چې افغانستان کې کېږي که دا په داخلیانو باندې کېږي که په خارجیانو باندې کېږي دکې پوره د پاکستان لاس دی دوی په خپله باندې دغه زمینه رامنځته کوي او نورو هېوادونو ته هم داسې دا ورڅه یعنی ورښیي چې دلته وضعیت لا هم ګډوډ دی ترهګرې ډلې شتون لري تر څو دلته لا هغه شته امکاناتو څخه سمه استفاده ونیسي یا دلته پانګونه ونیسي یعنی دوی بیا هم خبره همدې ته راګرځي چې هغه د شخصي موخو د ترلاسه کولو په هڅه کې دي بالکل او هر هغه څوک چې دا نه مني او هر هغه څوک چې په دې باندې چې دې نه سوا بل فکر کوي هغه به ډېر غټه سیاسي اشتباه کوي تاسو وګورئ چې پاکستان په کوم وخت کې همدغه جمهوریت وخت کې همدغه 24 ممالک چې وو همدغه امریکا چې وه څومره مضرتوب یې کولو ګورئ د افغانستان د نظام بدلون سره سمه دغه نیمه ماته ګوره اردو چې وه دا چا د منځ دی ته وګورئ دغه پخوانی اردو چې پاتې وه د مجاهدین زموږ د مجاهدینو وخت کې دا چا د منځ دی وړه پاکستان یو ځل بیا ویم پاکستان نړیوال ته هم ښیي چې وګورئ چې نن افغانستان د ترهګرو مرکز دی او موږ خپلې خبرې رښتینی کوي په دغې باندې چې موږ ګوره په حقایقو باندې پوهېږو او هیڅ وخت پاکستان د افغانستان آبادي نشي زغملی ولو که پاکستان ډېرې ښې اړیکې لري چین سره اما دا هیڅ وخت پاکستان زغملی نه شي چې د افغانستان قراردادونه د چین سره وشي ډېرهچې په افغانستان کې د پانګونه وکړي مننه ډېره مننه درنو لیدونکو ورځو یوې لنډې دمې ته له هغې وروسته بېرته راګرځو ترنو دن کو بیا هم خراغلاست مفتی صاحب راګرځو تاسو ته بیرته څنګه داعش په دې وروستیو کې د وروستیو بریدونو مسؤلیت په غاړه اخلي آیا داعش لکه څنګه چې پخوا امارت ویل چې دوی ځپل سوي دي او هغه پخوانی ځواک نه ده پاتې او دوی به ځپل ته لا هم دوام ورکړي په دې وروستیو کې بیا داسې راسرګندېږي چې د پلازمینې کابل زړه ته ځان رارسوي او په ډیپلوماتیکو ساحو باندې بریدونه ترسره کوي او بیا یې په زغرده باندې مسؤلیت هم په غاړه اخلي څه فکر کوئ چې داعش ډله بیا رافعاله سوې ده یا بیا د چمتو کېدو په حال کې ده دا اکثره چې چیړنه ده چیړونکو کړي دي د داعش ډله چې مخکې کوم فعالیتونه ډېر زیات فعالیتونه لکه عراق کې نور ملکونو کې داسې کول او هغه اکثره ډېر ناکام شوي دي اوس داسې دوه درې کسان سره راجمع شي او خپل ځان دپاره یو شی جوړ کړي بس هغه د خپل نظری په اساس باندې یو پروګرام دوی جوړ کړي بل مخې نه بس یو کار وکړي هغه په داعش باندې وروتې پیدا کار مو وکړلو بس دا د داعش له طرفه وسولو نو داسې مکمله دوی چې کوم په افغانستان باندې مکمل
تسلط یا دعوه کوي یا غواړي تسلط وکړي، نو د تسلط دعوه یې باطله ده، نشي کولای. یعنی د داعش په نامه باندې چې کومې پیښې رامنځته کېږي، دا د چا کار کېدی شي؟ نو د کې هر څوک شریک کېدای شي، ځکه ادرس یې نه دی معلوم. یو سړی یو ځای ته یوې کوټې ته اور ورواچوي، بس وایي زه داعش یم، دغه داعش ورواچوله خلاص. یعنی داعش په افغانستان کې په اوسنیو شرایطو کې شتون لري؟ نو دا نو څوک ته انکار هم نشي ته کولای چې بالکل نشته دي، ختم دي، ځکه دلته عملي کارونه خلک په سترګو ویني. او دا سیم نشي کېدلی چې دوی یو منظم یا یو ځای منظم کړی وي یا یو ګروپ منظم وي، هغه ځای معلوم وي، ځکه چې چیرته راښکاره شي هلته دوی ځپل شوي وي، چیرته راښکاره شي هلته دوی ځپل شوي وي. نو داسې منظم نه دي لکه مخکې چې منظم وو. یو هم کوم عملیات دوی هغه په کار باندې واچوي، هغه هم دوی سر ته ونه رسېږي، پکې ناکام شي. یعنې څنګه بیا دوی چې تاسو یې یادونه هم کوي چې منظم نه دي، خو بیا هم بیا د په منظم شکل باندې د پلازمینې کابل زړه ته نوي ښار ته ځان رارسوي او بیا د بهرني مېلمستون ته ورننوځي او هلته په داسې یوې سترې پیښې باندې لاس پورې کوي، څه فکر کوئ چې دوی یعنی د ځینو کړیو په مرسته دغه سیمې ته رارسول کیږي او که نه دلته هم کشفي او استخباراتي ځواکونه ګرم دي یا د دوی کمزورتیا شتون لري؟ نو دلته خو دوه نقصان دي. یو چې کوم هغه استخباراتي کوم استخباراتي آلې دي په کابل کې مخکینۍ وي، هغه ټولې ویجاړې شوي دي. هغه د افغانستان سره چې کوم ظالمانه عمل شوی دی، چې کله دوی وتل یا مثال اشغالګر یا د هغوی هغه غلامان چې هغوی د افغانستان آینده په نیکه طریقې سره نه غوښتله، په پردیو باندې پلورل شوي وو کسانو، دغه وسایل ټول ویجاړ کړي دي. خو اوس انشاءالله العزیز هغه وسایل، استخباراتي وسایل، د افغانانو په همت سره بیرته هغه لږ لږ شروع کړی دی. هغه وسایل مثال کمرې دي په کابل کې، هغه اکثره فعال شوي دي، او داسې نور استخباراتي وسایل زیات فعال دي. او انشاءالله العزیز استخباراتي چې کوم نوي هغه مقرر شوي د استخباراتو کوم یعنی کارکوونکي دي، هغوی ته هم تعلیم ورکول کېږي د استخبارات په اساس باندې، چې تاسو د ګران هیواد هغه څېړنه او د هغې معلومات او د هغې کوشش زیات وکړي. هغه په هغې کې انشاءالله اوس کار روان دی ډیر، او د امارت اسلامي استخبارات چې دي اکثره په اخلاص باندې روان دي، ځکه هیوادوال هم کوشش کوي چې زموږ هیواد ړنګ نشي. خو بیا هم د دغو هغه په اساس باندې ډیر کامیاب دي استخبارات، او د تخنیکي په لحاظ باندې کې مشکل پیدا کیږي، تخنیکي اسباب تر اوسه قوي او مضبوط نه دي. او بل دویمه خبر دا ده چې دا خارجي کړی دي افغانستان کې ګډوډي کوشش کوي چې رای ولې نړۍ ته معرفي کا، چې دا د سوریې په شان باندې لکه اوس یا د نورو په شکل همداسې جنگ پکې روان دی. خو الحمدلله د سوریې غونې جنگ دلته نشته دی، یا د نورو هیوادونو چې شاوخوا زموږ سره لکه د سعودي عربستان اخواته نور ملکونه دي، یا عراق دی، په خپل منځي جنگونه پکې روان دي. په افغانستان کې تر اوسه خپل منځي جنگ نشته دی، مذهبي جنگ نشته دی، او ټول متفق او متحد دي، او دوی کوشش کوي چې دغو مذهب ته یا قوم ته د جنگ لمنه ووهي او په خپل منځ کې افغانان سره واچوي. خو الحمدلله افغانان متفق و متحد دي، او د تیرو تجربو نه یې دا حاصله کړې ده چې اوس په افغانستان کې په آینده کې مشکلات پیدا نه شي. عثماني صاحب، تاسو هم یادونه وکړه چې د اسلامي امارت استخبارات الحمدلله ډېر فعال دي او په ځان باندې متکي هم دي، او د خلکو انګیرنې همدا دي چې تر ډیره اسلامي امارت په خپلو استخباراتو باندې متکی دي او تکیه پرې باندې کوي. ولې بیا په دغه ځواکونو کې یعنی دغومره ضعف رامنځته کیږي چې له دغومره چک پوینټونه چې په هر سره کې تقریبا په لنډ واټن کې درې څلور چک پوینټ دي، یو څوک راځي له چاودېدونکو توکو ډک موټر یا له وسلو سره یوې ډیپلوماتیکې سیمې ته ځان رسوي او خپل هدف ته رسیږي او خپل هدف ترسره کوي، نو فکر نه کوي دلته بیا هم خبر همدې ته راګرځي چې د استخباراتي ځواکونو ضعف موجود دی؟ نه، دا خو داسې یو مشکل کله پیدا سی، داسې یو مشکل هغه هم دوی چې کومه حملې ته ګوره ورسیږي، خو هغه حمله دوی کامیابه نه وي، کامیابه نه وي، کامیابۍ ته نشي رسېدلی. اوس کومې اکثره داسې حملې کړي دي چې اوس دا ډیپلوماتیک ګوره
دا خو چې یعنی دا کامیاب حمله نه ده چې د پاکستان سفارت ځان رسوي په سفیر باندې حمله کوي، هغه چې تیرو غوسی هغه بیل مسله ده. خو دلته چې مثلا تیر ورځ بیا د چینایانو تر ملمستونه پورې ځان رسوي، دا داسې یو ساحه ده چې ګرین زون ورته وایي، امنیتي ساحه ده، تر ټولو ډیپلوماتیک او تر ټولو مهمه ساحه ده. بیا هم دلته دا داعش ډلې غړي ځان را رسوي او حمله ترسره کوي، فکر نه کوي دوی خپل په دې موخه کې بریالي دي؟ نو دا کومه حمله چې دوی کوي هغه خو ګوره د خپل ځان نه تیر شي، چې څوک د خپل ځان نه تیر شي هغه یو مقصد ته ځان رسوي. خو دغه مقصد کې چې د ناکام شي دا د استخباراتو قوت دی که نه، چې مقصد ته دوی ورسیږي خو هغه کوم مقصد وي چې هغه حل نه شي د دوی. او که چک پاینټ نه تیریږي دا بیا د استخباراتو ضعف نه دی؟ خو چک پاین بس داسې چک پاینونه وي چې هغه مثال هغه کوم د دوی هغه وسایل دي، تخنیکي وسایل په هغې کې لږ نقصان وي، د هغوی د نقصان د وجې نه دوی مثال هغه دغه مخالف هغه چې دی هغه یو ځان ته ځای ورسوي. انشاءالله تخنیکي مسایل حل کیږي انشاءالله. پاچا صاحب، څنګه بریدګر توانیږي چې په ډېرې اسانۍ سره له وسلو بار یا له چاودېدونکو توکو بار موټر داسې یوې سیمې ته راولي او بیا تقریبا درې ساعته له امنیتي ځواکونو سره جګړه کوي؟ فکر کوي چې دلته کم ضعف شتون لري یا د ځینو کړیو په وسیله دغه بریدګر دغه ساحو ته راوستل کیږي؟ مخکې عثماني صاحب وویل چې داسې ضعف نشته، خو دوی یعنی په یو ډول سره هغلته ځانونه رسوي او له ځانونه تیریږي او بیا داسې یو هدف ته ځان رسوي. آیا همداسې ده؟ بلکل بلکل پرته له شکه. ګوره دلته چې کله تیر نظام کې وګوره، تیر نظام کې څنګه په انفجاري مواد به یو هوټل ته یا مثال د خبرې یو ځای ته رسېدل، کله چې دوی خپله دغه طالبانو په انټرکانټینټل باندې برید کولو، ته دونه پوښتنه وکړه تاسو دغه خپله انفلاقي مواد څنګه هلته د انفجاري مواد څنګه ورسول؟ حتماً پکې د داخلي کړو لاس شي تر څو چې په نظام کې دننه کړی په دغه بعضې مسایلو کې ښکیل نه وي، هېڅ امکان نشته دی چې یو چیرته دغسې عملیات ترسره شي. همیش ورسره د خپل منځي د خپل دننه د حکومت لاسي. بله خبره دلته ده، ګورئ په تېر نظام کې هم که ستا خیال وي همدغه تورو شیشو موټر به بس ورپسې به پایکپونه او سلاګان وي غر او پر به بس خلک به هر خواته چا جرات نه لرلو چې هغه موټر ودروي. نن هم په کابل د ښار کې په افغانستان کې همدغه سال دی، فقط ږیره پرېږده توره لونګۍ واغونه یو څلور نور ځان سره وحشیان لکه چڼې او بریتونه او ږیرې چې خولې پکې لکه د نه معلومېږي ځان سره کېنوه او ځان باندې شیخ شلغم نوم کېده تا څوک نه ودرئ. نو چې دغسې ستونزې دلته مشکلات شته په افغانستان کې، تر اوسه پورې هم د قدرت جزیرې په افغانستان کې شته. افغانستان هغه دغه نظام چې ځان ته دومره خپلواک نظام وایي دومره هم نه دی، دومره با امنیت نظام چې وایي هم نه وایي، دوی خپل خپل منځي مشکلات لري. ګوره یو د پاکستان په سفارت حمله کیږي، حکمتیار باندې حمله کیږي، یو سیاسي انسان دی، نن د چینایانو په میلمستون باندې حمله کیږي، دا څنګه کیږي؟ څه رقم دا مواد راځي؟ دا چک پاینټونه چیرته دي؟ استخبارات چیرته دي؟ ستا استخبارات دومره قوي دي چې ته یو عسکر چې په تېر نظام کې کار کړی، زه د دانګام یا مثال د شینوارو د پچی او د اګام نه د کوټې نه راوباسې، ستا استخبارات دومره قوي دي او وژنه او جزا ورکه. او دلته په افغانستان کې به دغسې یو مسله کیږي او ته وایې چې دا والا ضعف یا به ضعف یا به نه بس دغسې کارونه کیږي؟ ګوره دلته ډېر سوال پیدا کیږي خلکو ته. زما په اند باندې ما برحده خبره کړې، تر څو چې په یو مملکت کې یو پیښه کیږي خپل داخلي هغه چارواکي پکې ښکیل نه وي، هېڅ امکان نه لري چې هغه کیږي. کیدای شي خو یو نیم داسې په یوه هفته کې یا په دوه هفته کې دوه درې، تاسو وګورئ چې په داخل چې دغه څوارلس پنځلس کاله میاشتې طالبان وشوي څومره انفجارات وشو. او دود همدا و چې الحمدلله هغسې درې سوه کسان نه وژل کیږي، ښه دا څوک وژل کیږي؟ او زه دغه مفتي صاحب نه عثماني صاحب نه دغه پوښتنه کوم چې دا تاویږي او راتاویږي، ولې دومره جرأت نه لري چې دغه زموږ دښمن د افغانستان څوک دی؟ ولې نه وایي چې پاکستان دی، ایران دی، یا امریکا د امریکا ده، یا مثال د خبرې دغه زموږ ګاونډیان چې دي افغانستان ته ښه نظر نه لري؟ یعنې ګوره تاسو ته معلومیږي چې دود ویلی نه شي دا خبره. او بله ستاسو د داعش خبره وکړه عثماني صاحب، دا هغه داعش نه شي هغه په سوریه کې پیدا شوی دي، دا هغه کړی وه چې د اتم حنیف اتمار د امریکا او د انګلستان د خوانه جوړه شوه چې سرحدات وساتي. او دا کړی چې چا مخې ته وړه تاسو ته هم معلومه دی
چې دا کې حنیف اتمرو د کې جنرال جرأتو او د کې فضل هادي مسلم یارو چې دا پروژه په شریکه مخته وړله. تاسو ولیدل چې هم دا تاسو سره په پچی راګام کې نه جنګېدل. تاسو ولیدل چې همدغه ډله د امنیتي ملي پخوا امنیتي ملي سره نه جنګېدل. تاسو ولیدل چې همدغه ډله د امریکا په هلیکوپتر باندې د پچی راګام نه اوچت نه شو او د امریکا بیس ته راتنه ګوره کله چې معلومات نه لرئ دا هم ګوره د مرضې مه وایئ دغه بعض شیونه چې بیا ستونزې پېښېږي. ما دا خبره کړې ده او اوس بیا هم کوم ګوره دغه ځینې ترهګرې ډلې ټپلې چې دي دا د اپر قدرتونو د خوا نه جوړېږي چې د هغې جوړ نه ده یو امریکا دی او ټول پاکستان چې د هغه مرکز دی دلته ترینوي او پاکستان هغه ټول دغه چې دي هغه ټول پاکستان ورته په ډېره اسانۍ باندې مخې ورته وړي او امریکا ته نه په مرور د زمان د هرې ډلې نه استفاده کوي لکه څنګه چې نن د طالب د ډلې نه استفاده کوي سبا به د داعش د ډلې نه استفاده وکړي بله ورځ به د جمعیت اسلام نه استفاده وکړي. دا ډلې ټپلې ټولې هغه ډلې دي چې دا د امریکا ته خوانه جوړې شوې دي. دا تاسو به د دې راتلونکي هم شاهدانو سږئ د داسې انتحاریانو د داسې کسان د وژنو تاسو به شاهدانو سږئ. دا د حکومت فکر کړی دی او په دې حکومت باندې په داسې کوم تعریف فکر کړی دی چې دنیا خیر او خیرت ته نړیوال افغانستان هیڅ وخت داسې نه پرېږدي. مننه ډېره زیاته مننه درنو لیدونکو ورځو یوې لنډې دمې ته ولاغې وروسته خپل بحث ته بېرته دوام ورکړو. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. عثماني صاحب څه فکر کوئ که چیرته دغه بریدونه همداسې دوام پیدا کړي ځکه په دې وروستیو کې د بریدونو زور هم اخیستی له نړۍ سره به د افغانستان تعاملات څومره اغیزمن کړي څومره زیان به ورورسوي؟ مخکې پاچا صاحب یادونه وکړه چې په دلته اوس هم هېوادونه دي خپلې ګټې لټوي د خپلو ګټو د ترلاسه کولو په هڅه کې دي. په راس کې امریکا ده مثلا چې هغه لا هم نه غواړي چې افغانستان دې په ځان باندې متکي سي او دلته لا هم یعنی د ځینو اهدافو د ترلاسه کولو په خاطر باندې خپلې هڅې روانې کړې دي. د دې پیښو دوام د راتلونکي په اړه باندې څومره اغیزمن تمامېدای سي؟ زه خو پاچا صاحب هغه خپل نظر د هغې دی هغه کې موږ نشو ویلی خپل پاچا صاحب نظر دی خو زه دومره ویلی سم چې الحمدلله افغانستان مخکې د مخکې څلوېښتو کلونه چې انقلاب تیر شوی دی افغانستان داسې بچیان لري چې هیچ چاته د غلامۍ سر نه شي ټیټولی. مخکې هم نه دي ټیټ کړی او د اوس تیر اشغال کې هم نه و ټیټ کړی آینده کې هم نه ټیټوي. او دویم به دا خبره وکړم چې افغانستان په مثال د یو ګولی ګلاف دی یو ګل د ګولی ګلاف دی دا ګل په افغانانو باندې د نورې نړۍ نه لورېږي ځکه چې په دې کې معادین دي. په افغانستان کې معادین دي د افغانستان ډېره ښایسته هوا ده د افغانستان ډېر غیرتي وګړي دي د افغانستان وګړي په اسلام مین خلک دي. څوک د معادینو ته غله دي او څوک د افغانستان دغه نیک کلتور ته اشغال کو او دې ته نور کلتور راوړو او څوک د افغانستان د عقیدې ته غله دي چې د افغانستان اوس یو ملت یو عقیده ده یو ایمان دی بس دی هغه په نبی باندې ایمان دی او د الله تبارک وتعالی په کلام باندې ایمان دی بس او بل د هیچا امر نه مني بغیر د الله تبارک وتعالی نه او بغیر د الله د رسول نه چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی دوی فرمان مني او په پیکا مذهب حنفی باندې دوی عقیده لري تشریح دی احادیث دی الله دی کلام پیکا حنفی ده په دوی باندې عقیده لري او څوک دې تغله دي چې یاره د دې په منځ کې تبعیض راولو یعنی د قومونو په منځ کې جنجال راولو. خو اوس ډېر خلک اقتصاد تغله دي کوم اقتصادی مسله ده زیورات هغه سره کوم په کومي طریقې سره یوسف عثماني صاحب مطلب ته راځم خو موږ دا عقیده په الله تبارک وتعالى ده چې د الله بندگان یو الله پیدا کړي او الله به موږ فنا کوي هم همغه
باید افغانان متفق و متحد وگرزی په خپل منځ کې اختلاف پیدا نه کی د خپل منځ یو بل قدر و عزت وساتی او په خی نیک دسترخوان باندې را سره جمع شي او کینی اوس تا خپل مقصد ته وایي چې تا مقصد ته راشم مطلب دا چې وړم ورځ دلته د چین له سفیر سره په لیدنه کې هغوی ته ډاډ مور کړی و چې د ډیپلوماتیکو د ادارو د امنیت په ټینګښت کې به خپلې هڅې وکړي او دا د دوی لومړیتوب هم دی ورسره جوخت دو ورځې وروسته داسې یوه پیښه رامنځته کیږي د دې راتلونکی تاسو څنګه سنجوئ یعنې د افغانستان د راتلونکو ډیپلوماتیکو اړیکو به لري ده نو دا تاثیرات به خامخا لري داسې ځکه چې مخالفین د افغانستان کوشش کوي چې افغانستان کې ګډوډي راشي اوس په الحال نو الحمدلله د ما خو نظر دا دی چې هر څومره دوی کوشش کوي انشاءالله دا دغه به الله تبارک وتعالی ورکی کی خدای پاک به د هغو کړیو چې افغانستان ته کوشش کوي چې بې اتفاقي و جنجال او د نورې نړۍ سره د افغانستان د تعلق په اساس باندې ګډوډي راولي دا به خدای پاک دوی هغه داسې نه ښیي چې مثلا افغانستان لا هم د ترهګرو ځاله ده او یا دلته مثلا هغه کومې ډلې چې دي او نړۍ په اړه باندې اندېښمن دي بیا د خوځښت په حال کې دي یا د بیا راپورته کېدو په حال کې دي هغه خو طبعا د نړۍ هغه لکه پچا سر چې ویلي چې زموږ دښمنان مثال پاکستان او امریکا دا کوشش کوي چې افغانان باید په نیک دسترخوان باندې کېننی په خوشحالۍ سره کېننی آینده د دوی خرابه شي آینده کې بیا هم داسې دي خپلې ګټې پکې دي خدي خپلې ګټې دي ا دې خپلو ګټو په اساس باندې بیا یو ګډوډي دي افغانستان د وګړو په منځ کې راولي ډېر زیاتونه پاچا صاحب که دغه بهیر هم داسې دوام وکړو اړیکو په برخه کې به افغانستان ته زیانونه څومره وي ځکه لا هم نړۍ او په خاصه توګه ګاونډیان د اندېښنه لري چې په افغانستان کې د ترهګرو هغه ګواښ اوس هم شتون لري څو ورځې وړاندې په هند کې هم یو امنیتي غونډه ترسره سوه او د ځینو هیوادونو امنیتي سلاحکارانو په دې غونډه کې په افغانستان کې د ترهګرو د فعال حضور په اړه باندې اندېښنه څرګنده کړله که دا بهیر همداسې دوام پیدا کړي نو وضعیت به یې څنګه وي په هنده کې وضعیت به همدغسې خراب وي لکه څنګه کوم چې اوس خراب دی نړیواله به په افغانستان باندې اعتبار نه کوي نړیواله به افغانستان سره کومکونه نه کوي نړیواله اوس همدغه بعد همدغه خبره کوي او ګوره چې څوک ورته ښیي زه نه پوهېږم چې دا ولې موږ افغانان په سیاسون دغه وزارت خارجه ولې دغه زمونږ هغسې چې ځان ته په هېواد مین وي ولې په دې باندې نه پوهېږي زه بارها دا خبره کوم پرته له شکه پرته له شکه چې نن په افغانستان کې هره پیښه کیږي هره پیښه کیږي پکې د طالبانو د یو کړی او د پاکستان لاس ته پکې هیڅ چې نړیواله ته دا وښیي ولې چې د هغو د ډیپلومات راځي د هغو د وزیر خارجه راځي د هغو د وزیر رئیس جمهور راځي او وایي چې افغانستان د ترهګرو مرکز دی خو دغه نړیوال ته خو به یو سند ښکاره کوي که نه چې افغانستان د ترهګرو دغه اسناد ورته وښودل څنګه ستانکزی راځي عباس ستانکزی د چین سفیر ته وایي چې موږ امنیت ساتو او په دویمه ورځ باندې دغسې یو واقع کیږي دا څوک کوي دلته سوال پیدا کیږي دا چا کړي زموږ په تېرو نظامونو کې دغه چاودنه چا کړي زموږ د تېر د نظامونو دښمنان څوک وو آیا د افغانستان دښمن څوک دی راځئ چې داسې په مجموعن کې وګورو مجموعن کې وګورو پرته له شکه هېڅ کوم شک نشته چې ایران افغانستان ته ښه نظر نه لري خپل مشکلات افغانستان سره لري وروس خپل مشکلات افغانستان سره لري چین خپل مشکلات افغانستان سره لري پاکستان تر کوم حد پورې د افغانستان په چارو کې ښکېل دی آیا په دې باندې موږ سترګې پټولی شو ولې د قدرت د نړۍ دی هغه د افغانستان په باره کې څه نه وایي اما د پاکستان هر یو چارواکی د افغانستان په باره کې راځي خبرې کوي که نړیوالو سره په کانفرانسونو کې دي هم همدوی د افغانستان لپاره خبرې کوي د افغانستان په ضد نړیوال ته د افغانستان یو ترهګر مرکز هم پاکستان دی ولې ایران دا کار نه کوي ولې چین دا کار نه کوي ولې روس دا کار نه کوي تا کله لیدلی چې پوتین راغلی دا خبره کړي تا کله لیدلی چې خمینی دا خبره کړي تا کله لیدلی چې موتی
کړي، جمهور دا خبره کړي. ولې نواز شریف راځي وایي چې افغانستان د ترهګرو مرکز دی؟ ولې بلاول بوټو راځي چې وایي افغانستان د ترهګرو مرکز دی؟ مخکې قریشي یا نورو کسانو دا خبره کوله. ولې موږ خپل دښمن پیژنو؟ افغانستان خپل دښمن پیژني تر څو چې پاکستان د افغانستان په سیاست داخلي چارو کې ښکېل وي. دغسې موږ افغانستان ته نه به پرمختګ وکړي او نه به موږ د خیرو خاوندان شو. پاچا صاحب، په اصل کې یعنی د همداسې پیښو تر شا د چا لاس کې دی؟ یو اصلي اهداف د دوی څه دي؟ یعنی څه غواړي له داسې پیښو یا د دغسې پیښو په ترسره کولو سره؟ نه غواړي چې افغانستان ښې اړیکې ولري بهرنیانو سره، نه غواړي چې بهرنیان راشي، نه غواړي چې راشي افغانستان یو پرمختګ او یو ښه هېواد ترې جوړ شي. او د ده تر شا پوره پوره د پاکستان لاس دی. پاکستان په افغانستان کې یو څو محدود کسان په قدرت فکر وکړه. زه به تا نه یو سوال وکړم، 95% د طالب ټول مشران مکتبونه خلاصول غواړي، اما یو څلور جاهلان نه غواړي. دا څوک دي؟ دا د چا په اشارو ګرځېږي؟ څنګه عمران خان راځي په تلویزیون کې وایي چې دا د افغانانو د پښتنو کلچر دی چې باید تعلیم ونه کړي؟ ده مګران داس یاده اوس سید جمال الدین افغان پښتون نو موږ پښتانه نه لرو؟ موږ پښتانه پوهان نه لرو؟ مامند اولین پښتون نو چې فضا ته وختلو چې هغه وخت پاکستان چا پېژندلو هم نه. ګوره د دورو دغه خپله څرګندونه چې دغه نړیوال ته کوي، تاسو باید دغه نه برداشت وکړئ چې د افغانستان اصلي دښمن څوک دی. په افغانستان د افغانستان ولې نه پرې چې آرام په 15 لسیزو کې تاسو شاهدان نه یاستئ؟ څه وکړو پاکستان په هر ځای کې؟ پاکستان په هر ځای کې، پاکستان په هر ځای کې، پاکستان. اما بیا موږ دلته راځو چې ولا ګاونډیان زمونږ دښمن پاکستان دی، افغانستان دښمن پاکستان دی. پاکستان افغانستان په هیڅ طریقه باندې نه شي زغملی. افغانستان د پاکستان د ستونه نه تیریږي او دغه لړۍ به تر هغې پورې دوام لري تر څو چې پاکستان د افغانستان ګاونډي وي. او زمونږ دغه جاهل رهبران، دغه خرڅ شوي پلورونکي د هغو د پلمونونو کې ځانونه واچوي. پاچا صاحب، که تېرو 45 کلونو ته وګورو، د ترهګرۍ له اړخه موږ پخپله افغانان لا ډیر زیانمن سوي، اغیزمن سوي، لا هم موږ تر اوسه په خپلو پښو باندې نه یې درېدلي. نو د پاکستان دغه اندېښنه بیا څه معنی لري چې یعنی وخت ناوخت دوی څرګندوي بیا وایي چې دلته لا هم ترهګرې ډلې دي او موږ ته تېږ وخت متوجه دی؟ په داسې حال کې چې تل افغانان او تېر حکومتونه هم په دې اند او په دې نظر باندې ویل چې دلته ټولې لانجې د پاکستان لخوا راپېښېږي. ګوره، پاکستان نه غواړي چې افغانستان یو سوپل، نه غواړي چې افغانستان ترقي وکړي، نه غواړي چې افغانستان داسې د پاکستان په مقابل کې ودرېږي. تاسو دغه زموږ اوله اردو، تاسو خو ځوانان یاست، سیاست دومره دغه اوله اردو چاته باید نه وړه؟ د افغانستان 100 کلنه اردو داسې اردو چې پاکستان ته نه پوهلی نه شو. پاکستان چې دومره د افغانستان نه د ظاهرشاه او داود خان په وخت کې یېرېدله، د دغې نه ډډه نه کوله، د چین او د امریکا او د ایران او د هند نه دومره ډډه نه کوله که دومره د افغانستان نه کوله. هغو د خپل اهداف ته ورسېدله. افغانستان کم کم کړه، افغانستان خر تباه کړه، افغانستان اردو تباه کړه. افغانستان نه غواړي چې په خپلو خپو باندې ودرېږي. دا ټوله نړیواله او تاسو په دغه شرکت جمهوریت کې پاکستان چې څه وکړه؟ دا څومره انتحاریانو مواد انفجاري مواد هلته د کوم دي راتله؟ یعنی تل افغانستان سره په دوه مخه شکل باندې مخته تللې. همیش غل ته ویل چې غلا وکړه او د کور خاوند ته ویل چې ایخ اوسېږه. هیڅ وخت افغانستان ته صادقه شوی نه دی. تاسو ونه لیدل همدغه پاکستان نو چې همدغه طالبان یې لوز لغړ د دغې په لاس کې ورکړه، د امریکا په لاس کې ورکړه دومره. او بیا هم همدغه نظام، بیا هم د پاکستان استخبارات په افغانستان کې دي. ولې د پاکستان په استخباراتو په انترکانتینټل باندې چاودنه نه کېږي؟ کلاش انترکانتینټل به زه به ورته وایم څوک څومره پاکستانیان پکې دي، څومره د عیسای وګړي وګوره، لا چې قلعه فتح الله ورته وګوره چې دودو څومره استخباراتي کړی د پاکستان د عیسای د فاتیر دي. ولې په هغو باندې انتحاریان نه کېږي؟ ډېره زیاته ونه پاچا چې په دې حقایقو باندې وغږېږو. مړه زه یې د سترګې مه پټوئ او زه هم دغه ته حیران یم چې دغه فعلي حکومت به تر څه وخته پورې دغه برداشت نه کوي. بحث ته تر یوې لنډې دمې وروسته بېرته دوام ورکړو. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. عثماني صاحب،
څه کول پکار دي ترسو مګ د سیمې له وادونو په خاصه توګه له پاکستان سره خپل اړیکې هادي حالت تر وګرځو ځکه پچا صاحب په اړخیزه توګه په دې اړه باندې خپل معلومات شریک کړل چې پاکستان په ټول د تاریخ کې له افغانستان سره رښتینې نه و او دلته چې کومې ناخواهي او ګډوډۍ رامنځته کیږي د هغې تر شا د پاکستان لاس یو هیڅکله هم نه غواړي او دلته اوبه خړۍ او مایان نیسي او ځان دپاره مثلا هغه خپل اهداف څاري. نو اوس اسلامي عمارت ته څه کول پکار دي تر څو له پاکستان ښه تعامل رامنځته کړي او په راتلونکي کې له داسې پیښو څخه مخنیوی وسي؟ اسلامي عمارت ته اول دا پکار دي چې د خپلو ګاونډیو سره هغه اسلامي هیوادونه چې د دوی سره خپل ګاونډي دي د ورورګلوۍ په شان باندې ژوند او زندګي وکوي، ځکه چې انما المؤمنون اخوه، مؤمنان ټول سره ورونه دي. او دویم قدم کې پاکستان کې یو سند دی او بل پنجاب دی او بل بلوچستان دی. دلته پښتانه د پاکستان د افغانستان په وګړو باندې ډیر سخت ځورېدلي دي او پی ځورېږي. په همدې د ملت چې دی د نړۍ پر مسلمانانو باندې ډیر ځورېږي، خو بیا د خپلو یعنی هغه لکه تاجکستان شه، ازبکستان شه، ترکمنستان شه او پاکستان شوله، په دې باندې د افغانانو اکثره ځورېدنه زیاته ده. نو لپاره دا پکار دي چې د هغې غړې پښتونخوا سره د دوی د پاکستان د ولس سره د دوی ښې رهنمایي او ښه ژوند او سلوک وي باید، او یو د پاکستان ISI ده او د هغوی حکومت دی. د هغوی د حکومت اکثره چارواکي دا نظر دی کله چې په افغانستان کې ګډوډي وي زموږ هیواد به جوړ وي، زموږ د هیواد اقتصاد به هم برابر وي، او که چیرې په افغانستان کې ګډوډي نه وي او افغانستان کې اتفاق او اتحاد وي او د دوی په خپل منځ کې مینه او محبت وي، زموږ هیواد ناکام دی. د پاکستان اکثرو د هغوی د حکومتوالو اسپیشل افسر یعنی که په افغانستان کې دا اور لګېدلې نو تبن چې پاکستان ته به هم لمن پراخه سیم ده. نو دی چیرې دا اور ولګي کې خامخا دوی ته لمن پراخیږي. دی اور لمن ګوره، ته چې ماته اور اچوي، ته چې ماته اور اچوي، دا دی اور اچول خو ته ته به ډیر اور در ورسیږي. خو یا مثال یو سړی بل سړی ته اور ور اچوي، که دا اور ور به خود ته رسیږي کنه داسې هم نه ده. د همدې اور د دایمي پای په خاطر باندې په لنډو کې کوي څه کول پکار دي؟ د دې اور په دا پکار دي چې باید افغانان سره متفق او متحد وګرځي او ټول نړۍ ته دې ووایي چې مونږ ته از د ضرر او د تکلیف لاس مره وږدوئ، که چیرې راوت کې که اول به مونږ د تاسو لاس کته کو پرې بې کو او که زمونږ وس ونه رسېدله الله تبارک وتعالی پرې پرېږي، ځکه چې افغان ملت چې دی ډېر کړېدل ځورېدلی ملت دی، ډېر ظلمونه ورسره وشول، څلوېښت کاله وکړېده وځورېده. نورې الله تبارک وتعالی د هر وخت اواز اوري، انشاءالله اواز یې اورېدلی دی. افغانستان د نورې آبادۍ د ودانۍ په لور روان دی او رب العالمین دې زموږ د ګران هیواد آباد او ودان لري، او رب العالمین دې زموږ دغه د ګران هیواد نیک وګړي راته تر هر وخت خوشاله سروړي او ژوندۍ لري. ډېر زه تمنا پاچا صاحب، له دې وضعیت څخه د وتو لپاره څه ډول د یوې حل لارې نقشه باید رامنځته سي تر څو په راتلونکي کې له ورته پیښو څخه مخنیوی وسي؟ مهرباني. ګورې، دا ټول د افغانستان د چارواکو پورې فعلا تړاو لري. دوی باید هغه ژمنه چې بهرنیانو سره کړي هغه باید عملي کړي، مکاتب د خلاص کی، خلکو د کار زمینه مساعد کی، په ملت واټنونه د ملت په منځ د خپل د ملت په منځ کې نه جوړي، یو داسې همشمول حکومت د جوړ کی چې هغه کې حال افغان ځانه ګوري. دا غتیر په خواني فاسد چارواکي موږ ډېر خخ کدونه په افغانستان کې لرو، نړیوال سره د خېړي کیو کی جوړي کی، به طرفه سیاست دیو کی، پاکستان ته د خپل حد خو چې پاکستان ستا حد تر کومه پورې دی، چین ته د خپل حدودات خو، ایران ته، امریکا ته، هر یو ته د افغانستان سیاست داخلي خارجي سیاست سرګم سیاست ته هیڅ څوک تاسو پر نه پیږي.
دغه امریکا چې نږدې ده دوی سره هم نه پوهېږي چې د طالب سیاست کومې خواته نه دا نړیواله سیاست کوم خواته روان دی. ګوره ته چین سره یو رقم تګلاره لري، ایران سره بل رقم تګلاره لري، که نه او بیا داسې تګلاره لري چې همیشه په ټکر کې، همیشه د بل هیواد د منافعو په ټکر کې. نو هغه کوم هیواد چې ستا د چین مخالف دی یا د پاکستان مخالف دی یا د هند او د روس او د امریکا مخالف دی، هغه زغملی شي؟ هغه زغملی نه شي. ولې چې ته فعلا په داسې یو موقف کې قرار لري، بیا د ډیپلوماسۍ او د سیاسي اړیکو دپاره هغه سیاسي کسان پکار دي، هغه هماغسې پوه لوستي کسان پکار دي. آیا تا ته فعلا د افغانستان په دغه وزارت خارجه کې د افغانستان په بهرنیو سیاستونو کې داسې کوم سیاستونو ته لري چې هغه په سیاست کې لوبېدلی انسان دی، هغه په سیاست پوهوي، هغه د افغانستان په منافعو ارزښتونو باندې پوهوي، د مل افغانستان د خاورې د ملت په ارزښتونو باندې پوهوي؟ زه خو دغه شی نه ګورم. که ته ګورې مهرباني وکړه، که بل څوک ګورې مهرباني ودي وایي. حکومتداري په دې رقم نه کېږي، په کوم رقم چې دغه فعلي نظام جوړه کړې ده. ولا چاودنه وشوه، چا وکړه؟ داعش وکړه. که داعش څوک دي؟ ولې د ملت ته نه شي داعش څوک دي؟ څنګه دغه مواد ستا د کومې خوا نه راځي؟ ستا ګاونډیان څوک دي؟ ستا نږدې ګاونډي خو دوه کسه دي چې سرحدات ورسره ډېر نږدې نه لري، چې یو ایران دی او یو پاکستان دی. او ته په دې پوهېږې چې د ایران نه کابل ته په ډېر مشکلاتو شاید راشي، اما ستا څنګه پاکستان پروت دی. موږ پاکستان ته په زرهاو غیر قانوني لارې لرو، په غرونو ورسره دغه لرو، سرحدات لرو، هر سړی کولی شي په غره واوړي او را واوړي. ولې دومره امنیت نه نیسي؟ دوره باید خپلې پالیسي یعنې خارجي سیاست پالیسي ټوله باید دوره جوړه کړي او وریښي چې دغه زموږ خارجي پالیسي ده، تر څو چې دوره خپله خارجي پالیسي یو ان نه کړي، یو رقم نه کړي، دغه مشکلات او ستونزې به لري. او تر څو چې پاکستان ته سر خط کش نه کړي چې پاکستان دغه ستا حد شو، پاکستان په افغانستان باندې بمباري کوي، ولا بیا یې ونه کړي، په بولدک باندې په افغانانو ډزې کوي، د افغانستان د ښځو بې عزتي کوي، طالب حکومت یې ولا بیا داسې ونه کړي، که نه زه به داسې وکړم، هلکه څه به وکړي؟ بمباریانې کېږي، سرحدات دې بند دي، په سراتر سې مشکلات در راځي، ترهګر د پاکستان نه راځي، دا د کوم نه راځي؟ د اسمان نه ترهګر را کې وځي؟ نو ته خو افغانستان داخل در خار خو ته وایې چې زه خو امنیت لرم. ډېره زیاته مننه پاشا صاحب. نه بیا دا د کوم نه راځي؟ ګورئ دغه نظام ته، دغه نظام چې دغه فعلا ځان ته نظام وایي، دا دې باید اول خپل مشروعیت د ځان نه واخلي، د ولس نه، بیا دې د بهرني هیوادونو نه واخلي، او بیا دې خپل هغه سیاسي خارج د بهرني سیاستونه دي ټولو سره بېطرفانه اعلان کړي. دې ورکه یو ته یو رقم لفت او بل ته بل رقم. هر په صورت مننه ډېره زیاته ستاسو نه هم چې په دې بحث کې ګډون وکړو. درنو لیدونکو، زموږ د نن شپې بحث همدلته پای ته ورسید. له خپلو درنو میلمنو د سیاسي چارو شنونکي مفتي اختر محمد عثماني صاحب، د پوزي چارو شنونکي غلام سرور نیازی صاحب څخه چې اړیکه یې د ځینو ستونزو له امله تر پای پورې له موږ سره وصل نه سوه، او دغه راز د افغانستان د ټولنیزو څېړنو د مرکز له رئیس سید پاچا هارون پاچا صاحب څخه نړۍ مننه چې په بحث کې له موږ سره ګډون وکړ. کور مو ودان، او له تاسو درنو لیدونکو هم مننه چې تر دې دمله موږ سره وئ. تر بیا ښه وخت.